که چاته چې دا بچی دی مولا کا عالم کا دوی خوری بس ما تو خیر تاریخ کې چې مولا د لوګي مړی چرته مولا د لوګي مړ دی لاک ڈاؤن راغی عوام په عوام کې ستاسو په 400 کې 50 کسان په لاک ڈاؤن کې د لوګي مړو کنه اخبار کې راغلی چې عوام نه مړ کیږي مولیا نه مړ کیږي د لوګي مرګ نشته د دې وجه نه اولاد بچی د دینی تعلیم نه محرومه کوي چې سبا خوري من عوام چې کینو تفسیر بیا په علماء وکړو مولیانو خوراکونه وکړو او مې مولیانو خوراکونه وکړو او چې درته هم بچی دی مولا کا بیا وې خوري بس ستاسو خپل په خبرو کې تازه دي اولاد بچو له دینی تربیت ورکړه دا اهم دی